scelta il lancio indicano che per le chiede di cipagore uovi avvocanti le matua o carla moto con la favore di avrebbe a noi quando siamo stati pizzi chiede di cipagore uovi Dan syekh syekh Hazrat Allama Abdul Ghani rahimahullah wa jwadlik Zokra marhum Dari kasimati Dakhpal wakil Dewa Zahid Abid Abid Aumat Tati Shasiyat Mil Alam Hanur Ki Wazir Shahid Allama Abdul Ghani rahimahullah Demir Alam Zui Zui Demla Adul Masai Demla Azhar Farosai Demla Alata Atosai Au Demla Alam Kautayu Mala Alam Akhan Akhan Akhtal Akhli Au Sufi Alim Alim Au Dikirama Au Dikirama Au Shasiyatu Au Pakirami Ahlas Badi Zai Wu Au Badi Zai Ya Atikzi Uru لمرانی تکلی شهید علامہ عبدالغنی رحمہ اللہ دترور قدر و چی دخل اللہ رسولی دنف کشو کشو حقا دلسو قدر و قومتو چی مور مبارکی اور ملا حنقی اخوان بغدادی قائدہ و شروع شروع یادتی بچی ملا حنقی اخوان دچمن دمشہور شخصیت ملا عبد الرزا منیزی اللہ شهید شیخ صاحب اور ملا حنقی اخوان قدرور قدر کی مغتانی قائدہ ناظرہ قرآن شریف شریف او شروع شروع روئے شہید علامہ رحمہ اللہ دیار زبانون مچے پر ازدکری ہے چمن چمنکی دی مشہور شخصیت او دیوبند مدرسی دیوبند مدرسی در فارغ جہد عالم مولانا محمد نور صاحب نور اللہ مقاله و مدرسکی در علم نحو او قاطیات و قوید سر پیل حغاد مولوی محمد نور صاحب و مدرسکی در دور بنون ازرد رو رستا در کندخار علم زنبورا و مخکر حل تید نام در مولانا صدیق صاحب کافیا او در علم منتی قابل نمو مرحوم شیخ صاحب فکندہار کی نخبر درسل و مہار لسخت و اقتصادی سنجو سر مخشو بیچی قرآن مرحوم نیدی دغنم و نو او ببدل کی دلسو کالدار و معادل افغانی اللہ سکی دخبر و علمی ستگل و پتاکیب لکندہار در پرتشاک اولار او در مولانا عبدالعزیز صاحب پر مشہور مدرسہ چمن پاٹک کی دکرت دوام مرحوم در حرمین شریفین و سفر پلنسو اتپن دو سم ملادی کال کی در تنقی زوانی پرمن در حرمین شریفین و در سفر نکمالی ورپاپر خشار حمدال عمل وچی در چمن دسیمی وگلو وگلو کی در حجی صاحب پنم ورن موچو او پا پاکستان او افغانستان کی در شہادت در وقت فحمدی نام شہر ومن در حج پا سفر در والدین پوان و شہید علامہ رحمه اللہ تا خپل مشکل و استاد مولانا محمد نور صاحب تا تین کریو چی تبا دا زمزم دا عبود شلو پر وقت ربی زبن علم خاما خواه نمولی دا خپل استاد خبر خواش کی تنگ نولی و تنگ نولی و او عمل پر وکر چی پا نتیجه کی اخدای تعالی دن دا علم ورکر چی دا دا علمیت او فقاحت نم در لنی برس مقری ورسید حمدال عمل وچی کل دا پاکستان تا طور و روی مذہبی بن جمعیت علماء اسلام دا علمی مباحثو او مسائل لپار دا طور پاکستان تا کچا دا اپیتی مجلس جور کر نو طور و اکابرینو فگڑا پی اخلا دا دغا مجلس دا مشرق آجل پارا دا شیخ الحدیث حضرت علامہ عبدالغنی رحمه اللہ نوران دیکن فدار العلوم حقانیہ کی دا نمولی اجتاکری کلچیر علامہ صاحب مشبین او محربان استاد حضرت مولانا محمد نور صاحب رحمہ اللہ دقا علمی تندولی دا نوی تنورو علمی ستکر لفارے دا پاکستان دا نوی بلجی دوی مدرسی دار العلوم حقانی اکورا خرکتا دتنرو امرو کرو شہید علامہ رحمہ اللہ دخفل استاد امر ومن او لخفل اکرانی موقعی سخی دقا اشت سفر اجازہ وہ گشتا والدی شہید شریفیه نئے واضح پولیم تندی وخفل زوی تا سفر اجازه ورکر
وسره له پروردگار څخه خپل ذوی د بریالي ته د پارټي د دعاوې ووښتي خو بل لور ته د مور دغه ګران یتیم بچی کله پر دومره اوږده سفر یزنو کېده ځکه نه د روانېدو په وخت کې مورتۍ ورسره یو ځای را روانه شوه تر هغه وخته چې پیشو یې خار کاوه او یا یې د سفر توان درلود بیا پر یوه لوړه غونډۍ وخته تر هغه یې خپل مسافر زوی ته کتل چې دی یې له سترګو پنا شو نوموړي چې کله په دارالعلوم حقانیه اکوړه خټک کې داخله واخیسته نو تر کلونو کلونو پورې نه خپل وطن ته راستون شو او نه یې د کور کوم وګړي وګړی ولیدل د علم د لیلا دغه مجنون دومره د خپلو زده کړو سره مینه درلوده لکه هغه فارسي شعر کې چې وایي عام کس کې دوره اشنا جان را چکنر فرزند و عیال و خان و مال را چکنر خو له څو کلونو وروسته یې کور ته یو لیک ور ولېږئ په لیک کې یې یوازې د خپل صحت په اړه ډاډ او اطمینان ښوولی و د حقانی مدرسې څخه علامه صاحب په 1903 میلادي کال کې راپارغ شو دلته د ده په اساتذو کې شیخ الحدیث مولانا عبدالحق بانی بانی جامعه حقانی اکوړه خټک او شیخ الحدیث حضرت مولانا عبدالحلیم صاحب شامل دي چې دواړه بلا واسطه د شیخ العرب العجم حضرت سید حسین احمد مدنی رحمه الله شاګردان وو د دوی ما سوا حضرت علامه عبدالغنی شهید رحمه الله به چمن پټي کندهار چارسدي او پېښور د مشهورو اساتذو څخه فیض حاصل کړ له کومو استادانو چې یې زده کړې کړې هغو ټولو د ده له ذهانت او ذراکت څخه ډېر متاثر وو د طالب وي په وخت کې چې به په کومو مدارسو کې وو د هغه ځای به یې په امتحان کې دومره نمبر واخیستل چې استادان به یې ګوته په لاس پاتې شول ځکه چې حضرت علامه رحمه الله ته خدای تعالی حضرت علامہ د دارالعلوم حقانی څخه د دستار فضیلت دوړلو وروسته د بلوچستان ایالت په مختلفو علمي مراکزو کې بوخت شو په دغه وخت کې د عبدالله خان کلا په جامع مسجد پیر علیزی او د بلوچستان په جامع مظهر العلوم شاندره کې پر درو کلونو پورې د تدریس په تدریس مشغول پاتې شو تر څو په 1902 میلادي کال کې په خپل پلارني ښار چمن کې د امامت کتابت او تدریس لړۍ پیل کړه خپل پلارني ټاټوبه یې د نبوي علومو د خدمت لپاره غوره کړه او په خپله محله کې یې مدرسه جوړه کړه تر 23 کلونو پورې د تفسیر حدیث او فقه تدریس وکړ او په 1909 میلادي کال کې د چمن په بایپاس روډ باندې پر پندری اکڑ ازمک باندی چانداؤس مغلطا تو پچھے تشریف لرو بے مدواخ علمی ادارے بنسٹ کیشو ددگا علی مرابانی اور جامعہ الکمالات شخصیت کا وجہ جامعہ اسلامیہ بے اتانگیلی علمی مرکز پتو گئے دفعیز رسولو بنار جو شو دد درسی حلقا دے ہواد دلو ملو یو درسی حلقو تخا گنر کیدا ببنیادی تو گئے حضرت علامہ دے علم کتاب درس او درس دا شایست او حکم سول او ایڼوه هر کال مدرسه جامعه اسلامیه د کلنۍ جلسې د دستاربندۍ او اسنادو ویشلو وروسته به د بلوچستان ایالت په دوره روان شو او په دغه دوره کې به یې د بلوچستان ایالت په شاوخوا سیمو کې به یې د کال تقریبا 15 د دستاربندۍ او اسنادو د ویشلو غونډو ته ویناوې کولې د بدني کمزوري ناروغي او ستړیاو سره سره به هم د خپل ارزښتمن وخت ګټورې لمحې د بلوچستان زیارت د لرې پرتو خورو وړو سیمو په علمي او اصلاحي بیاناتو او خطاباتو کې سربولې په اولسي غونډو او عداوو کې به یې عموما پر اقتصادي ټولنیزو تجارتي او اولسي موضوعاتو او د ورځني ژوندانه په مسایلو باندې بیانونه او په دې سربېره به د او طالبانو په مجلسونو کې په بیلو بیلو علمي موضوعاتو خورا په فصاحت او بلاغت رڼا اچوله او په لکونو خلک به په دې خبره شاهد دي چې له پټې څخه تر کندهاره د خلکو خورا لوی اکثریت په حنفي دیوبندي مسلک قائم وو دلته به د ده لوړ رتبه علمیت او پیاوړي د العلم د نورو فرقو لپاره د هندوکش او پامیر د لوړ غره په شان وو چې څوکو ته یې ختل د هر چا د وس خبره نه ده
بدل فراور فدي بدل فراور را خصمه کی بیل شکر زده علمی پادشاهی با ده جمعیت علماء اسلام امین مولانا فضل الرحمن دا ده پباب مدان دا ویلچی علامه صاحب مجد جماعت کتاب تن دی مجد چکل هم کم اپرکی مسئله را پیش شوی مجد توجه کردی د درس او تدریس د نیکمرغه هلو ځلو سره د حضرت علامه کړني او کارونه د ژوند په نورو څانګو راغځېدلي وو د نامتو علمي شخصیت قاضي حمدالله جان صاحب نور الله مرقده په قول چې علامه عبدالغني رحمه الله د یو داسې هر اړخیز شخصیت څښتن وو چې په دارالحدیث کې محدث کبیر په دارالافتاء کې مفتي اعظم او د ژوند په ډګر کې یو سرښندونکی مجاهد وو د دین د اقامت او د شریعت د حفاظ لپاره حضرت علامه په علمي سیاست کې هم برخه واخیسته په ولس کې د خپل محبوبیت له کبله دوه ځله په 1980 او 1990 میلادي کې د جمعیت علما اسلام له اړخه د پاکستان د قامي اسمبلۍ غړی جوړ شو حضرت علامه لهب ثابتون الاولون څخه و چې په بلوچستان کې د جمعیت نیالګي خړو کړل ترڅو چې یوه لویه ونه ترې جوړه شوه حضرت مولانا په سپېڅلي او درویش صفته شخصیت کې د اولس لپاره یو مقناطیسي کشش پروت و د پاکستان او افغانستان وګړو ورسره یې کچې مینه درلوده د هرې طبقې وګړو به خورا په بې تطرفۍ سره د خپلو مسائلو د حل لپاره ده ته مراجعه کوله او د ده وراشي او د ده له وراشي ټکې فیصلې به او د ده د وراشي ټکې فیصلې به قانع او مطمئن کړی په قبایلي تنازعاتو کې به هم قومونو نوموړي ته رجوع کوله په دې هکله د شهید علامه رحمه الله شخصیت په خپله د یو عدالت حیثیت درلود په درسته سیمه کې د غمځپلو او زهیرو کورنیو سره خواخوږي به یې خواخوږي څرګندوله نوموړي د خلکو په زړونو کې د ځای جوړولو داسې ځانګړي عادتونه درلودل چې کله به کومې کورنۍ یا غونډې ته ورغئ نو خلکو به د دغه درانه عالم ډېر عزت کاوه حضرت علامه رحمه الله یو داسې ګل و چې په خوشبویي یې درس چمن معطر و د حضرت علامه رحمه الله یو بل غوره خاصیت دا و چې د مسلمه امت او په ځانګړې توګه د علماو او مدارسو د څښتنانو ترمنځ د یووالي او اتحاد نه یوازې دا چې کلک داعي و بلکې په خپله هم د اتحاد او یووالي سمبول و د سره کمن له وحشي منظرو څخه د افغانستان د مسلمانانو د خلاصولو لپاره د ده د مرد قلندر خاموش مجاهد او شیخ الحدیث نور مثالي او مخکښ و چې د نه تېرېدلو دی د افغانستان په جهاد کې حضرت علامه رحمه الله په لومړنیو کسانو کې و چې د افغانستان د جهاد په سختو شرایطو کې به یې هم د پاکستان د مدارسو دورې کولې او د رښتینې سپېڅلې جهاد د بیرغ د سرلوړي لپاره به د تازه نفسو ګروپونو سربندي کولې حضرت مولانا فضل محمد یوسفزی صاحب وایي چې یو ځل موږ د حضرت علامه رحمه الله په مشرۍ کې د اسامه بن لادن رحمه الله سره ولیدل شیخ اسامه د افغانستان په جهاد کې د نه هېرېدونکو خدمتونو له امله د حضرت علامه رحمه الله ډېر ټول خرکړې وکړې او بیا یې د ماښام د لمانځه لپاره د پاکستان او افغانستان د ټولو علماو په موجودګۍ کې حضرت علامه عبدالغني شهید رحمه الله مخته کړ او د ده په اقتدا کې لمونځ ادا کړ د جهاد جذبه په حضرت علامه کې په څپو وه په حق ویلو کې یې کله هم ځان وروسته نه کړ کله هم ځان نه وروسته کاوه او هر وخت به یې سپینه خبره کوله که به په چا ښه لګېدله او که بده په لنډه باید ووایو شیخ الحدیث علامه رحمه الله د علم او عمل لمر او سپوږمۍ وه چې له نوره یې ډېر وګړي مستفید وو د نوموړي شهادت په اوومستم د ذوالقعدې د 1400 هجري قمري کال کې چې د 2011 میلادي کال د اکتوبر له 16 سره سمون خوري د چهارشنبې په ورځ په داسې وخت کې چې د احادیثو تدریس ته روان و د یوې ترافیکي پېښې له امله خپل ځان حق ته وسپاره او په شهادت ورسېد انا لله و انا الیه راجعون د دغه بې تاجه پادشاه جنازې په ډاګه کوله چې د علم او تقوا د څښتنانو جنازې همدا ډول وي
د جنازې پر مهال د علماو او طالبانو او اونس دومره زیات شمېر ګڼه ګوڼه وه چې د چمن په تاریخ کې یې ساری نه درلود. د علم دغه ناپایه بهر د تقوا منبع او د فیض جناح په خپله جامعه اسلامیه کې خاورو ته وسپارل شو. قاري ممتاز احمد سرحدي صاحب وایي چې یو لک د نږدې کسانو د ده په جنازه کې برخه اخیستې وه. د نوموړي د تدفین په وخت لمر هم په ډوبېدو و. قسم په رب چې ما دا محسوسوله چې په ټول جهان کې تیاره خپره ونه شوه، رڼا دته شوه، د علم او کمال لمر ولوي او د رشد او هدایت ډیوه مړه شوه. انا لله و انا الیه راجعون. روح دې شاد او یاد دې تل تر تله وي. بارك الله فيك.